زمنګ د جمعیت علماء اسلام ضلع سوات زیر اهتمام چنن کوم ریلی کیږي د مټي جلوس په ان شاء الله او د دې نه روانيږي زمنګ سما په خیال باندې 200 پورې ملګری رسیدلی دي او د صخره یو ډېر لوی قافله را روانه ده دغه شان د بیا ملګری د شور اغلار رسیدلی نه دي په ان قریب په 10-15 منټ کې اغلار رسیدي د دې نه ان شاء الله تعالی موږ د جلوس په شکل کې په منظمي طریقې پوره من طریقې سره به د خپل جلوس گراسی ګروند ته رسو او گراسی ګروند کې په یو ډېر لوی جمعي غفیر کې او په یو ډېر لوی سیلاب کې او په یو ډېر لوی عوامي طاقت کې به ان شاء الله تعالی ټول منګوره جام کو او دغه نننۍ مظاهره خالص د یو مقصد لپاره کیږي چې موږ ټول مسلمانانو ته دا دعوت او پیغام ورکو چې د حضور صلی الله علیه وسلم په ناموس باندې ننګ او غیرت کول زموږ او تاسو د ټولو مسلمانانو د ایمان فریضه ده او دا زموږ د عقیدې مسله ده لہذا 7 ستمبر په پېښور کې د جمعیت علماء اسلام صوبه خیبر پختونخوا زیر اهتمام چې کوم ختم نبوت کانفرنس کیږي هغه ختم نبوت کانفرنس لپاره ټول مسلمانانو دعوت ورکو او دا ریلی چې دا د عوامي آگاهي مهم په سلسله کې ده لہذا ټول مسلمانان چې دی هغه د اخلاص په بنیاد باندې د دینی غیرت په بنیاد باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د عشق او د محبت په بنیاد باندې د 7 ستمبر د ختم نبوت کانفرنس لپاره بھرپور تیاری وکړي او هغه کانفرنس کې خپل شرکت یقیني چې دی هغه یقیني کوي او ټول عالمي کفر ته او قادیانی دنیا ته او دغه لا دینو قوتونو ته دا وښایي چې تر څو پورې په پاکستان کې یو کریمګو مسلمان ژوندی وي ان شاء الله تعالی د چا پلار به دا جرأت ونه کړي چې ختم نبوت قانون یا ختم کړي یا قادیانیت دلته فروغ ورکړي یا دلته کې د ګستاخان توحید رسالت قانون چې دی هغه ختم کړي او ګستاخان رسول ته چې دی هغه لاره کړو دا ته وایي چې تاسو ډیر شی کارکونان دلته را جمع شوي دي صحیح هدایت پور کوي خپل کارکونان زمنګ ملګرو ته ټولو ملګرو ته د مټي تحصیل چې کوم قافله زمنګ سره ځي نو جمعیت علماء اسلام کارکون چې دی هغه د نظم نه عبارت دی د جمعیت علماء اسلام کارکون چې دی هغه د خپل قیادت او د خپلو مشرانو د اتحاد جذبه لري نو لہذا چې کله موږ جلوس کې ځو نو زمنګ سره زه د مټي ډي سپي سي او خصوصا د مټي د اسټو سي ډېر مشهور يم چې هغه موږ باقره سکواډ راکړل دي زمنګ به دغه د سکواډ ګاډي مخ کې روان وي او هغه په ډېر نارمل رفتار باندې رواني نو زمنګ ملګری به د سپیډ کوشش نه کوي د ټریفیک جام کېدو کوشش بنه کوي پر روډ باندې به پيو سایډ باندې سي چې دویم طرف د روډ چې دی هغه متاثر نشي عام خلکو ته تکلیف میلاو نشي او روډ څخه بلاک نشي دغه شان اکسیډنٹ ونه شي حادثه را پیښ نه شي خدا نه خواسته نو ملګری به ان شاء الله تعالی موږ د انصار الاسلام کوم چې زموږ رضاکاران دي هغه راغلي دي موجود دي هغه به د دې چې کوم دی نگرانی او د دې نظم و ضبط برابرۍ او ان شاء الله دا به زموږ د مټي پولیس چې دي زه د ډي اس پي نواب خان او د محترم زت باشا صاحب د ډي اس پي صاحب دا غي انتهایی مشکور يم چې هغه موږ له سکواډ راکړل دي هغه به ان شاء الله زموږ د جلوس چې هغه سکه ورکړي او زه د میډیا د ملګرو تاسو ټولو ډیر مشکور یم چې تاسو ډیر لري اهمیت ورکو او دا یو هایلایټ لا ان شاء الله زه امید ساتم چې دا مزید هم تاسو دلک بهتري طریقې سره کوریج ورکوي شکر مونگ د خوب نبی پنامو سر قربان ولے شو مونگ پ ایمانی جذب میدان تراوت لے شو مونگ د ہر جابر پوڑان دے حق وینا کولے شو مونگ د ظالمانو تخ پبلا اڑولے شو پورت شئی زوانانو نو پورت شئی زوانانو مجاہد مردی میدان رازی نامو سے رسالت ملین مارش عالمان را مونگ د خوب نبی پنامو سر قربان ولے شو مونگ پ ایمانی جذب میدان تراوت لے شو مونگ د ہر جابر پوڑان دے حق وینا کولے شو
مونږ د ظالمانو تخت په بلا اړولی شو پورته شئ ځوانانو نو پورته شئ ځوانانو مجاهد مردی میدان راځي رازی چکے خبر تزکا حد فضل رحمان رازی چکے خبر تزکا حد فضل رحمان رازی